اور دی میں کے اصلاح کا ہے فین اهداهما علی الاخرى کہ یو بغاوت کی ببل بانی تاسو قطاع کی بغاوت کی چراجی کا مرد اللہ تا د بغیان پار سزا داد کی جہاد وکړي چراجی شي دغه فرقه باغیه امر د الله تا فین فعت کراجی شي فاصله تاسو اصلاح وکړي بینهما مامند دی کی بالعدل فعدل سرا واقسطوا او عدل وکړي ان لا يحب المقسطين الله کو خی عدل کوي من اخوه دا ترغیب دے اصلاح تا مومنان رونه دي باهمی دینن فاجو بین اخویکم تاکم ابي ذروک اصلاحی جرگہ جوڑا کے اصلاحی کمیٹی جوڑا کے واتقوا الله لا نو یری گئے لعلکم ترحمون جدا پتا سو رحم دا دیمر کو شروع کیگی دا سورہ حجرات مخ کے بیان دا بعض آداب دا نبی علیہ السلام سرا دلتا بیان دا آداب دا پمابین خپل کی کور کے بون نوبل تبدنم ناخلے کیا پہ خپکی سبب دا خفکان ناغلی دا دیرو کو خلاصہ لابد فی المعاشرت من طریق لا یفضی الى فساد التعلقات فمعاشرہ کی بلابد دا سی طریقینا کہ دا مفضی فساد تعلقات تنگر دی اور بیان دا بعد آداب دا پمابین خپل کے اور بیان دا حسن معاشرت او بل سر معاشرہ جن بخص آتے تعاشروا کالاخوان تعاملوا کالاجانب جن درون غلطی روائے او معاملہ دا پردو غلہ روری خوری بکو حساب کتاب ترمانس حساب بسئی کوئے والاجتناب عن التجسس والوهم والغیبت بل ځان ساتل دي د تجسس نه د غوښارنې نه او د وهم نه او د غیبت نه مفتبع النسب بل ځان سے دین چې فخر کی په نسب باندې لأن الانساب للتعارف لا للفخر انساب د تعارف د پاره دي دا د فخر د پاره نه دي بل ترغیب د جهاد ته بالمال او بالنفس بل د خپل اسلام بادنه په نبی سامنے کی کہ ما اسلام رو میں اسلام رو ما داو کما داو او بیان د حاتی د علم د باری تعالی له او ترہیب د اتباع د وهمنا او مندا د غیبت نو مخکرال یا الذين عامل سر قوم من قوم عسى يكونوا خيرا منهم بنو تم یو فد راغلی او مالدارو دا فقراء دي لکای سره ټوقو کلا نو الله دا حکم نازل ک اے مومنانو ټوخی نه کی یو قوم په بل قوم پوره اسا یکونو خیرا منهم قریب د چوی دا قوم مسخور منهم غرض ساخرین پنیز دا الله ولا انسان من نسائن نبا توخی کی زنانہ پا زنانو پورے التا قومن نکرا بیان کرانو ساخر جدا شو مسخور جدا شو دلتا نسان نکرا بیان کرا ساخرات زنجو مسخورات جدا شو قریب دا چدا مسخورات غرد ساخراتنا خیرا منہن دن وچ دا قوم اطلاق پر رجالو کی گی او دا نساء پا قوم کی ندیسا دا پا قرر نشوا او بل د شاعر قولم نه کنا وما ادري ولست اخال ادري اقوم آل حسن ام نساء زنه پویګو خېج د پوښما چې آل د حسن قوم دی او کدا نساء دي التم د قوم د نساء مقابله رالا د قوم اطلاق پر رجال باندې کی ولا تلبزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب ما ابجن کوي نفسونه خپل یعنی بعضو لرا او تاسو تنابز یو بل توشتل مکوي پالقاب سی او سرا چړې مخ يهودي مسلمان یا يهودي چړې مخ جوارګر او جوارګر هغه بیا توبه استدا دا القاب سی اب نه یاد وای کنه
ناکار نمونه. بیس الاسم الفسوق بد نم فسق پست ایمان نکی ایمان نپد یہودی ورته وای نصرانی ورته وای اللہ نے توبہ کړي غل ورته وای من لم تب فاولئک هم الظالمون څوک توبه نه باسي دا ظالمان دي. بیا دا نبی سامجات کې دا طریقه وا چې بغریبو کسان ته مرګره کړي وساتو خدمت کی خوراک بتا سره کوي. سلمان سے چا سره مرګره کړو هغه خوراک سے انتظام شوه نو نبی سام ته ولي غالتوم سنو بل خالتوم نو دی په د بدګماني وکړه چې کنه ته تل نه اسوای الله دې متعالی حکم نازل کړ. اے مومنانو ځان ساته د ډیر د ګمان نه ان بعد الظن اسم بعضی ګمان ګناه دی بيځه ګمان نه مکوئ ولا تجسسوا تجسس مکوئ غوښاره نه مکوئ ولا تبعدكم بعضا غیبت کې بعض تاسو بعضو ايحب احدكم وهو تنسات ان ياكل لحم اخيه ميتا اخري غوخه ضرور خپل په دا حال کې چې ضروري مړی پک تاسو دا بدګای د دې مثال د غوخه خړلو دی. واتقوا الله الله نو یریږي ان الله تواب رحیم الله ډیر قم توبه دی او رحم کوونکی دی. بلال چې بول کې بانګ ویل چا بانګ پورې ټوکو بلال سے پوری اخو درنګ تورو حبشي غلامو یا ایها الناس اے خلقو انا خلقناکم من ذکر و انثى ما پیدا کړ یو نانه او زنانه نه حضرت آدم حضرت حوا نسب د ټولو په یو خط کې انا میت تمثال اخفاء ابوهم آدم والام حواء هل شی په اعتبار یو شان دی نکاح آدم سامنے او نه حضرت حوا دا فإن يكن لهم من اصله شرف فانو فتن والماء که پاسل باندې فخر کوي نو خو خټو بدی اول کې الله د ادم سام د خټو زبونه پیدا کړل لا فل الا للعلم انهم على الهدى لمن استهدى الله نه د علم د خوندان د پاره دی په هدایت خلقو د پاره راهنمایان دي. فقم بعلم ولا تبغي به بدلا الناس موتى للاحياء علم په پاسه ایوت په ملټوا تا خلق مثال د مړو د علم جمع دي نو دا معلومه شولا چې نسب د ټولو یو دی. دا خبرې قبيله سره ګرځولې دي ما ګرځي تاسو شعبې او قبيله او عماري او خاندانونه لتعارفوا چې تا دوبل تعارف وکړي دوبل شناخت وکړي دا د فخر د پاندي. ان اکرمکم عند الله اتقاکم دیر مکرم تاسو پنځ د الله اتقاس تاسو دي. بندے عشق شدی ترک نسب کن جامی کان دریرا فلان ابن فلان چیزیں نیس عشق مانده چی نسب پریدا فلا فلان فلانی زیادہ اس حقیقت نے لگی لیس الفتا من یقول کان ابی ان الفتا من یقولها انذا لانو پلار دمانی کدا سے ہو بل کمال کارکا تا کسی بے شک اللہ علیم او خبیر دے. قالت العرب ويا عرب آمنا ایمان قل لم تب تعالی ایمان نظر اور پورا اسلمنا ظاہرین خیال مکے رتم ایمان نہ نو تعالی نہ دے ملات الايمان في قلوبكم نظر ایمان ساتھ پڑھن کے وان تطيعوا الله تعالى کہ اللہ رسول اللہ لا يلتكم من اعمالكم شيئا نہ کمی اعمال تا نہ سچے ان اللہ غفور رحیم اللہ بخون کے رحم کو کے الذين امنوا بالله ورسوله مومنان کامے کی ایمان پالاو پر رسول اللہ اڑی ثم لم يرتابوا بیا شک نہ کی وجاهدوا باموالهم جہاد کی معلوم پر منصور بن فی سبیل اللہ ترغیب جہاد تا اولئکم الصادقون دارشتنی پداوی د ایمان کی. قل اتعلمون الله بدینکم اتاسو خبر کہ اللہ تب دین خپل خدای تب خپل سات دین معلوم دے سره کارا کوي والله علم علم فی السماوات والارض اسمانی سے پدمکو کی صدی اللہ بكل شيء علیم اللہ پارسوان عالم دے. بعض کر یا سر آمنا اسلمنا حضور تبع عبادنا کولا یمن علیکا ان اسلموا تا احسان بیانی کہ من اسلام راوڑے دے علماء اسلامکم
لا تمنوا علی اسلامکم مزباد ما باندې اسلام پل بل یمنوا علیکم ان اتم الایمان د خدای احسان بدانو غنه خدای پتا احسان بیانی د ایمان کو نور ته ونکو یو سړی چې بادشاہ په نوکرۍ کې والی دی بادشاہ باندې احسان باتی چې ما ستانو کریو کړه منت میں کہ خدمت سلطان ہمیں کنی منت شنا سزو کی بخدمت گداشت است د بادشاہ میں نسانی جسانو کری کو ماں د بادشاہ دان تینوں کرے کے واغ سے سا انتخابوں کو دبلے ان کو ان کنسانی کے تاثر رشتے نہیں ہے ان نلائم بسوت والارض امام توحید اللہ ذکر کی بے شک اللہ عالم دے مغیبات الاسمان نظم کو بانی پھر ما یعملون ما تعمل بنار میں ما تعمل تا عمل کوئے وإجازی کم طالب اداری مناسب اللہ جزا و سزا در کی دی توائی سورہ قاف سر کے ددی قاف کلمہ راغلی دا پنزوسم سورت تے پہ اعتبار جمعی سلور دیرشم پہ اعتبار نزول سورہ مرسلات نہ دیر رستو نازل شوی ددی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے آخر د صورت کے اللہ مضمون توحید ذکر کرو عدل تا بیان د دلائل توحید دی التعالی والبصیر مما تعملون فیجازیکم دلتا دلائل دباس تھی اور جزا بپس باس نہ ملاوی گی ددی صورت موضوع اثبات المجازات اثبات تا مجازات درم منیر کو خلاصہ ان تفکر المنکرون او الشاکون فی القرآن الکریم فلا ينبغي لهم شک فلا يبقى لهم شک کچر فکر کے منکرین اور شادہ شکون کی پا قرآن کریم کی ددی پیجاز کی فصاحت کی بلاغت کی دی لبا بیا شک پاتے نشی نہ پر رسالت کے نہ پر توحید کے اذ القرآن کلام معجز قرآن کلام معجز دے بے اعتبار اکثر صورتن بے اعتبار کوتا صورت سا نفل قرآن فی الحقیقت معجزات کثیرت قرآن حقیقت کے دیر معجزی شلی ہر دریو آیاتوں پر مقدار باندھی قرآن پاک کی کم دنو دا معجز دینو اور باعث پہ انکار بند رسالت نہ حقیقت کے باعث سے پہ انکار دا مجازات باندھ کہ مجازات نہ منی نو رسالت تم نہ منی نو قیامت تم نہ منی نو بسم اللہ الرحمن الرحیم قاف والقرآن المجید قاف دا اللہ صفت تے چا قادر دے قدیر دے سو کی اشارت دے جبل قاف تا کوہ قاف چی یادیگی کوہ قاف غر دے او ماتا یو انجینئر سے بیلیو چزتلے ما کوہ قاف لی دلے دے او چماو قتل نو سم نقشہ دا قاف غنڈا دا دغا سے سارے غنڈے دا سے دے او پاس پہ دو غنڈے دی دا دو غنڈے پشان دا ٹکو دی یہ چماو تا وکتو ما خورشتا دا قاف نقشہ دا کوہ قاف دے والقرآن المجید قسم دی پا قرآن مجید باندے ما آمن کفار مکتا جواب محذوف دے ایمان نرد راوڑے کفار دا مکی بل عجبو بلکہ دی تعجب کے انجاءہم منذر منہم رائتے اور ان کے ددید جنسنا فقال الکافرون وائی کافران ہذا شیء عجیب نام عجیب شے دے بندہ پیغمبر راگے بت خو خدای کے دے شی گٹھے لوٹا وہ بندہ پیغمبر نشی کے دے ایزا متنا وکننا ترابا یا چی منگا خوری مڑشو اخوری شو نو ابو عیسنا منگ با واپس کیگو ذالک رجعن بعید دا دیر لری واپسینا قد علمنا ما تنقص الارض منهم عالمانو چی کم کری زمکی لدن کم اجزا وعندنا کتاب حفیظ ما سر کتاب دے محفوظ ساتل الہ محفوظ بل کذبوا بالحق
بل تکذیب کرے پا حق سر پشان دا نبی علیہ السلام کے دا قرآن کے لما جاہم ہر کس دی حق راغل دے فهم پی امر مریض دی پا امر مختلط کی دی متزلزل کی کلوی ساحر دے کلوی شاعر دے کلوی کاہن دے کلوی مجنون دے دا مختلط قول دے افنی للسماء فوقهم کیف بنیناها دلائل توحید ذکر کئی ایا دین گوری افاقی دلائل اسمان تا فوق الدین سنگ ما جوڑ کر دے اسمان درا وزیناها خیستکر میں پستورو سرا مالا من فرون دیدر شقوق نشتا یو آبادی چے لگمدہ پی تیرشی چودونو کی مرمت تیجتی دا کمی زمانے اسمان دے پای که شقوق نشتا دے فروج پکی نشتا دے والارض مددناها والقینا فیها رواسیا زمکا ما خورا کری دا بیا موز میرا عملوہو دے مددنا الارض مددناها فعل مشتغل بالضمیر دے والقینا فی رواسیا مقدد بار ریاسیات مضبوط غرونا محمد کافیہ من کل زوج بہیج مادی کے زرغن کرد دہر صفنا خیستا قسمہ قسم بوٹی دی گلان دی ونی دی میوی دی فصلون دی سبزی دی ترکارائی دی تبصرتم و ذکرہ لکل عبد منیم دا پار دا تبصری اور دا پار دا پن دا ہر بندہ دا پار چراجی کی دن کے اللہ تا ونزلنا من السماء ماء نور دل توحید ذکر کئی کہ آسمان نہ اوبو پشکل دا باران مبارکن مبارک کثیر الخیر کثیر النفع دو بو ڈیرا نفع دا دیر خیر دے فانبتنا به جنات زرغنو من پدی اوبو سرا باغونا وحب الحسیدی او دانی دا زرع محسودہ دا کروندیر او دلی شوی غلیپی کی گی والنخلا او دارن لما پیدا کر قجورا باسقات چاہتوال دی نخل مانا دا جنسر دے باسقات جمع رالا لہا طلعن دی دا پارک اٹھائی دا ندید اگا چکم دے لان دی باندے تو برتو رزقا للعباد رزق دا بندگان دا پارا دا عربو مخی اکثر گزارا پاسودانو التمر والماء قجوری بو پمیاشتو با بالنشو این بھی بلتا میتا جم دے کون پا دیوبو سرا اغزمکا مراہ وہ چزمکی نباتات پکنی بیا جم دیشی کذالک الخروج دقسی وطل دی دا قبروننا دام چکم دے علامت باس باز الموت تا کذب قوم نوحیم و اصحاب الرس تے تکذیب کر پخال جی قوم نوح علیہ السلام اور صاحبان دا رسق کوئیو دا دین نبی سوک حنزلہ علیہ السلام وی سوک بلوئی اور سمودیانو وعادو و فرعون و عادیانو فرعون و فرعونیانو و اخوانوتن نو دلوت علیہ السلام و اصحاب دا بیشی چا قوم دا شعیب علیہ السلام و قوم طبا او قوم دا طبا سوکھ طبا بادشاہو قوم اسلام توبلو ای تکذیبو کنو حالات سنو کلن کذب الرسولہ طولو تکذیب دا پیغمبرانو کرو فحق وعید فاہرکناہم ما حلاکن ثابت سے وعید زمان اصل کی وعیدی دے افعینا بالخلق الاول ایا من استڑیو پڑو منی خلق بلکہ نہیں استڑی بل هم فی لبس من خلق جدید بلکہ دی پشک کی دی دا خلق جدید نا چھ دوبارہ داگنے اللہ نشی پیدا کو لیا نہیں پیدا کی دا غلط خبر دا دومر کو شروع کی گی دا سورہ قاف نا مخ کی بیان توحید و باس بعد الموت دل تم توحید دے باس بعد الموت مخ کی تذکیر ما بعد الموت دل تم تذکیر دے بے ما بعد الموت دا دیرو کو خلاصہ الکفار ينکرون المجازات کفار کی دی انکار کی دی مجازات نا امجال تعالیٰ فی کل لمحت الاعداد للمجازات دلا طرف نہر لمحہ کی دی دی پاتیارے مجازات تے ذکر دی اعمال لکھے شی وتکون بین المضلین والضالین مخاصمۃ یوم القیامہ دو گمراہ کون کو گمراہ شو ددی پمید کی بجگڑی پر د قیامت پانی الا لا فائدہ فی تلک المخاصمہ دی کے فائدہ نشتے تذکیر بما بعد الموت تے اور رد قیامت یوم کشف الغطاء دا رد لرکی دو پر دیدا و یوم حدت النظر اور رد تیزید نظر دا وتذکیر ما بعد الموت اور تذکیر اغوا کی پس د مرګ راتون کی بیان صفات زمیمو د پار د منکرین و معاندین
چې مناعین للخیر دي او معتدین دي او مریبین دي. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توصي به نفسه. ما په انسان عالم په هغه چې وسوسې کوي په دې سره نفس د انسان چې دته کوم وسوسې راځي. ونحن اقرب الیه من حبل الورید، او موږ ډېر نږدې درک د مراینا. اضافت بیانی دی حبل سره چې ورید دی. انسان لپاره دو وریدان، یو غاړې ته سټ باندې رګ او بل غاړې ته. اذ تلقى المتلقیان، هغه وخت کې چې اغستل کی اغستون کی دو ملائکې موکلان د خي طرف نه د کین طرف د قعید ناشتي. دا قعید کل منهما، هر یو د دینا کنیا خجاء تسنیه دا دو دی ادا مفرد کل منهما، یا منا قعید عن الیمین و قعید عن الشمال. د خي طرف د نیکو لیکون کې دا کړي طرف ته د بدو لیکون کې من قول الا لديه رقیب عتید. تلفظ نه کوي دی قول مگر پنیز د دغه باندې د قعید باندې رقیب دے، حافظ دے پنیز د انسان باندې، او عتید حاضر دے لیکي هغه. وجا سکرة الموت بالحق، راغلی دی سکرات د مرګ په حق سره. ذالک ما كنت منه تحید، انسان تا دین اعراض کو. علی صاحب نے کہا اکر الحق، حق میں بدی شی حق اللہ قرآن مر سختو توی چا دا خو. ونفخ فی الصور پکر پشپیلائی کے دا ماضی معنی مضارع سره دا. ذالکم الوعید، دا رد وعید دا. جات کل نفس سائق شهید، راتلب کی ہر نفس دے سره بخپل شرون کی ملک یسوقها، و شهید شاد کون کے اسدی آزاد دی اندامون دی. ويقال تبویلشی لقد كنت في غفلة من هذا، تو پا غفلت کے دی مذکور تا دا نمانا. فکشمنا عنک غطاءک، پراسمانستا پردیستا پردی دا تعمید حق لری شوی. فبصرک اليوم حدید، ستا نظر نن تیز دے، نن ہر سمانی د دوزخ لیدل کی، دوزخ نہ بجنت کی لیدل کی. وقال قرینه، وہی بقیل چو ملک موکل دے، هذا ما لدي عتید، دا پندمان چا حاضر دے، حاضر کڑے میں دے. ویل بشیت القیا فی جہنم کل کفار عنید، اغردوئے پہ جہنم کے ہر ناشکرہ معاند دا حق، منع للخیر من کون کے دا خیر، موت انتعاد کون کے مریب شک غردون کے. دا القیا یا خمانا القی اغینا مختصر دے، یا سلی القینو نون بدل شپالیف سرا سوکھ خطاب ملکینو ترے دو ملائکو تا دے دو. قال قرن وی قرین دے چے شیطان دے ربنا ما طغیتہو، رب ما دے نزے گمراہ کرے، ولیکن کان فی دلال بعید، دے پا گمراہ لری کو پخپرانو. دا دے دی خصومت چے قال لا تلن دیا، ما سر جگڑی مکو دا فیدہ نکی. وقد قدمت الیکم بالوعید، ما توران نکرو پا وعید سرا، ما وعید در لے گلو نو. ما دو قول دیا نو قول پنیر زما بانی مان دمی ظلال من العبید، او نین ظلم کار دا پار دا بندگانو. یوم نقول لجہنم، دا دریم رکو شروع کی گی دا سورہ قافنا. مخ بیان دا مجازاتو دا مکافاتو، دلتم بیان دا مجازات اور دا مکافات تے. مخ تذکیر بما بعد الموتو، دلتم تذکیر بما بعد الموت تے پس تمرنا. دا دیرو کو خلاصہ لابد لرفع عذاب اللہ تعالی من الادب والانابت الاللہ تعالی. لابدی دا پار دا پورتکول دا عذاب دا اللہ، دا ادبنا دا انابتنا اللہ تا. فَإِلَّمْ يَرْعُوا عَنِ التَّكْذِيبِ، کہ تکذیب میں من نشو نو فلا تبالی بهم با پرائے ملرا. وَاجْعَلِ التعلق مع اللہ من المضبوط اثبتا، تعلق دو مضبوط نہ اثبت کا. وَأَسْقِ الْعَاتِشِينَ لِلْحَقِّ بِسَقِّ التَّرْبِيَةِ، سیراب کا تگی دا حق پا سیرابیر تربیت سرا. والتجمع مع الموت، تذکیر دی مع الموت اور تذکیر با ایام اللہ.
بیان د بعض دلائل توحید دے او تلقین د صبر دے پلار کے د مشکلاتو و بیان الفرد للمنصبی لنبی علیہ السلام کہ اثر تذکیر دون الاجبار. بل فائدہ پر نصیحت کی یکون للمجتہد والمقلد دا و مجتہد مقلد دور تب فائدہ ہی وان القلب قلب متفکر فی صنع قدرت اللہ کامل راغلی چې د خدای په صنع په قدرت کې د فکر کوي سوچ کوي سما هي سما دی اجابت را قبول دا ظاهری سما دا سما نه ده ای کې فائدہ نشته کنه عمل پہ نه کوي. یوم نقول جهنم اور یاد کو جہنم تا علم تلاتی ڈک شلے وتقول ویدا جہنم هل من مزید ایا زیاتشتے دی معنی مفسرین دو کئی یا خوال معنی سمیں گئے لا مزید فیا امتلات و ڈک شم یا معنی هل من مزید سے زیاتشتے نور بغواڑی بیارادی قدمه یو خاص کیفیت تے دا جہنم بیو بل سر یوزے شی نزدی بشی لکه شی چراغون شي تنگ شي بیا بوئی قط بس کافی دے امتلات و ڈک شم. والفت الجنت المتقین غیر بعید دی بک جنت متقین پارا لری بنی خاری بورتا وقال ویلی هذا ما توعدون لكل اواب حفیظ داغ دے کہ تاسو تا وعدہ کولے تا ہر رجاء الا اللہ دا پارا او حفیظ کہ ساتون کئی دا حدود دا لا حفیظ لحدوده من خشم بالغیب سو کی رحمان نہ غائبانہ وجا بقلب المنیب راتو کی بوڑ سرا دا چ منیب انابت بک اللہ تا وقال ویلشی ادخلوا بسلام داخل چ پر سلامتیا سر السلام علیکم ذالکم الخلود دارد ہمیشہ والی تا لهم ما یشاؤون فیها دے چ بدی کے ارادہ لری دی پدی جنت کی ولدینا مزید او ما سر مزید دے مزید احدی جوہر برا کار چی اور انا من المزید زد مزید نے منو وکم اہلکنا قبلهم من قرن دیر ہلاکی پخوال دینا دہل قروننا ہم اشد منہم بطشن سخت دینا پگرف کے فنقبوا فی البلاد دی تفتیش کو پکلو کے بغیر دے دل یقالو تو حل من محیص زید خلاصی دا مر نشتے نشترے ان فی ذالک لذکر لمن کان قلب دې مې پند راچاله پړوي د اشاره چ مجتهد تا اول قسم یو غردي غوږ بل ته بل خبر اوري دا مقلد ته اشاره چ او شهید او د حاضر القلب ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في ايام پیدا کړي ما اسمانو زمکه سماین کائنات دی پشپ ګورځو کې وما مسنا من لغوب نه مار سړیوالی سو کبادی کی نسچی دے ماں بن سروال ناراضی فاصبر علی ما یقولون صبر کو پاغا چدی سوائی وسبح بحمد ربک مطالبہ ثنا رب تا سرا قبل طلوع الشمس وقبل الغروب پخواد پر اوتودن ورنا پخواد خطودن ورنا سحر منسو او مازیګر منسو من الليل د شپینا فسبح تسبیح آیا او ادبار سجود رسو د سیدونا دا نوافل شو پس د فرایضنا ما خام ما سختان شو وسمع یوم ینادی المنادی وقت کې د چکل आवाज کی منادی او وورا اسرافیل علیہ السلام مکان قریب نا چې هغه صدا صخره بیت المقدس پارس ملا هغه اسمان ته نږدې ده یوم اسمعون نصیحتا پاره چې دی ووري هغه چغه بالحق په حق سره ذالک یوم الخروج دار الدوتو دا قبرنا انا نحن نموتو من جم دی کول کوم رکول کو الله وای ولینا المسیر ما ترى رجودا گردی دلی یوم تشق ارض سراع چې سری شي مکا لدین سرعن وجلته سرا فیخرجون مسرعين ایو په جلته روزی روان بئی ذالک حشر علینا یسیر دا حشر بنګبانی ډیر آسان دي ګران والے پکې نشته دي ويقولون وای بدی وای نحن علم ما يقولون من عالمان ادي سوي په من عالمان والله وي ما انت عليهم بجبار تبدي جبر کون کنه ته مذکر ته مبلغ فذكر بالقران من يخاف وعيد فن کو هغه چاہتا یریږي دواينا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات امرا
انما توعدون لصادق. دابل سورت شروع شو دیتا سورہ زاریات وئی، ذکر دے دی پہ ابتدا کے دا زاریات کلمہ ذکر دا نو ټول سورت انامول شو پنوم دا سورہ زاریات سرا تسمیہ دا کل شو پہ اسم دا جز. دا سورت پہ اعتبار دا حلجمی سرا یو 500 سورت تے اور بے اعتبار نزول وش پیتم سورت تے. سورہ احقاف نہ دیر رستو نازل شوے دے، اغش پک پیتمو اور داوش پیتم دے. دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کی صورت کی بیان دا مجازاتو اور دلتا ہم بیان دا مجازات تے. دان دا پا آخر دا صورت سابقہ کے ذکر دا وعیدو اور دلتا ہم ذکر دا وعید دے تفصیلاً. دا لمخ کے اللہ تعالی وعد ذکر کرو پاغ صورت کی اور دے کے اللہ تعالی بیان فرمائی دا وعد. دا ما قبل سرا دی ربط مناسبت شا. کان فی ما قبلو بیان المجازات واہنا ایزن کذالک و ایزن کان فی آخر السابقۃ ذکر الوعید وہاہنا ایزن کذالک بتفصیل الوعید و ایزن کان فی ما قبلو بیان الوعد وہاہنا ایزن بیان الوعد. داخو دی ما قبل سر ربط او مناسبت. د صورت موضوع دادا المجازات یقینیتن، مجازات چے دے دا یقینی دے. انما توعدون کم تا سر وعدہ کو لشید مجازات نو دا رشتینی وعدہ دا او دا دین کے دے جزا چکم دا دا خامخا واقع کی دن کے دا دے صورت موضوع دا. درمانیرو کو خلاصہ المجازات واقعۃ یقینیۃ، مجازات واقع دے او یقینی دے، شک پکی نشتا. والتذکیر بما بعد الموت بالوعد والوعید، اور تذکیر دے پما بعد الموت سرا پوعد او پوعید سرا. وبیان صفات المتقین، او بیان دا بعض صفاتو دا پرہیزگارانو دے. وبیان دلائل التوحید، او بیان دا دلائل التوحید دے. والترغیب الى قیام اللیل، او ترغیب دا قیام اللیل تا. وأن لفضیلة الأوقات دخل في إجابة الدعاء، اور دا فضیلت دا اوقات دا پار دخل پی اجابت دا دعا کی.
کمال فضیلت الامکنت دخل فی اجابت الدعاء لکسرن لا فضیلت امکنو لرا دخل دے پا اجابت دا دعاو کی دغرنگ لفضیلت دا ازمنو لرا هم دخل دے پا اجابت چکم دے نو دا ادعیو کی دا دی رکو خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم والزاریات ذروا اللہ مخ کے اسو جملے قسمیے ذکر کئی سلور جملے قسمیے ذکر کئی جواب قسم وړاندې دي پدې سلور سيزونو باندې الله تعالی قسم ذکر کئی دا د الله پاک دی له عظمت ورکول خدای کم شیلا ورکي عظمت نو ورکی ولا ذکر دا دلائل د قدرت د الله تعالی دی نو ذکر اللہ دا مقسم بھی گرزی والزاریات ذروا قسم می دی پا بادونو الوزول کو بانے پالوزول سر زاریات صفت تے موصوف محذوف تے والریاح الزاریات قسم می دی پا بادونو کے الوزول کی خور لرا تزر الترابا خاوری الوزی نور دا لزول سزونو الوزی ذروان پا لزول سا فالحاملات وقرن قسم ملی پا صحب دا بیا صفت موصوف محذوفہ دے قسم ملی پا صحب حاملاتو پا غوریزو چوڑون کی وقرن سقل لرا دا باران دا ڈکی درنی وریزی فالجاریات یسرن قسم ملی پا صفن پا کشتو چی جاری پاسانے سا دا بیا صفت موصوف محذوفہ دے فالصفن الجاریات فالمقسمات امرا قسم ملی پا ملائکو چی اگر تقسیم کون کی دی دا پار دا امر زنی ملائک پس مقرر دی زنی پس مقرر دی پا قبض دا ارواحو پا حفاظت دا انسان لکن کی دنیکو دا بدو پا جہنم پا جنت پا باد پا باران پا جبالو دا مختلف کانو بانغی مقرر دی والملائکت المقسمات بیا صفت موصوف محذوف دی یادی سر سوک تقدیر دا صحب روباسی قسم می دی پاغا وریزو بانی کی مقسمات دی آیو خواب الخوالڑی شی چرتا بارانو شی چرتا اونی شی چرتا ڈیرو شی چرتا لگو شی یا دی کہ عبارت کی تقدیر دے ورب الزاریات قسم می دی پرب دا زاریاتو او پرب دا حاملاتو او پرب دا جاریاتو او پرب دا مقسماتو دا ټول جملے قسمیه شولی دا ورپسی جواب قسم دے انما توعدون لصادق بیشکا کہ اگر تاثر وعدہ کو لشی دا مجازات دا رشتی ندا مایا مصدریه دے نمانا ان الوعد لصادقن وعدہ رشتی ندا یا ما موصولہ دے عائد محذوف دے ان الذی توعدونه لصادقن کم شے کہ تاثر داغی وعدہ کی گی دارشتی نے دے صدق چکم دے نا صفت تپار دا کلام امراضی صفت تپار دا متکلم امراضی دا متکلم صادق دے دا کلام صادق دے نو دا ما توعدون چہ دا قیامت راتون کے دے دا جملہ چی دا دارشتی نے دا واقع کی دن کی دا وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعِ دا دا ما توعدون بیان شو بیشک دین یعنی جزا دا واقع کی دن کی دا کما تدینو تدان سنت جزا بلور کے تا تمام جزا در کریش
والسماء ذات الحبک، قسم دی په اسمان چې صاحب د طرق دی. حبک جمع د حبیکتون دا، حبیکه چې کوم دی دا طریقې ته وی، لار ته وی، دا طرق دی د ملائکو د پاره. انکم لفی قول مختلفین، بیشک تاسو په یو قوم مختلف کیه، په یو قول مختلف کیه. څوک شاکیان دي، څوک منکران دي، یا څوک پیغمبر ته ساحر وي، څوک ته شاعر وي، څوک ته کاهن وي، څوک ته مجنون وي. یؤفک عنه من افک، اړول شي د نبی علیہ السلام نا، یا د قرآن نا، یا د دین نا. من افک هغه څوک چې هغې نه واړول شي. دغه خلق چې کوم دي دا دروغجن دي. قتل الخراسون، هلاک دی وی کذابون، دروغجن، اٹکلیان. الذین هم فی غمرة ساهون، دا د دیغه خرس دی. هغه خراسون چې دی په خپل جهل کې ساهون، غافل دي، جهالت کې پراته دي. یسألون ایان یوم الدین، سوال کی دی استهزاءن چې کله وی ورځ د قیامت، دا به کله راځي. یوم هم علی النار یفتنون، دا دغه جواب شو. هغه ورځ دا چې دی په اور باندې عذابول شي، يعذبون، دی په اور باندې عذابول شي. ويقال لهم، ورتبویل شي، ذوقوا فتنتکم، اسکے عذاب پل. هذا الذي كنتم به تستعجلون، دا هغه دی چې تاسو په دې باندې تلوار کولې چې وی زر دی راشي راغی ځه. دا خو بیان د وعید شو، دا مجازات شو په صورت د وعید کې. اوس وعد ذکر کړي او بعض صفات فاضله د محسنین دا ذکر کړي. ان المتقین فی جنات وعیون، بیشک پرہیزگاران دی په جنتونو په باغونو کې او په چینو کې وي. آخذین ما آتاهم ربهم، اغستون کې به هغه نعم لرا چې کوم دی طرف ورکي. دا ماضی دا په معنا د مضارع سره، دا آینده کې به ورکي. دا ولی انهم کانوا قبل ذلك محسنین، بیشک دی په خال دینا په دنیا کې احسان کوونکی، مومنانو، عابدانو، متقیانو. دا د دې د احسان بیان دی. کانوا قلیلا من الليل ما يهجعون، او دې کې ډېر لږ به د شپې نه اوده کېدل، شب خیزو، د شپې به خوب کم کو. ځکه کم خوب، کم خوراک، کم خبرې، دا د تصوف اصول دي. تقلیل الکلام، تقلیل المنام، تقلیل الطعام، کم خوردن و کم گفتن و کم خفتن. اچھا خبرې هم د کج نیروان رټي چې روان شي بیا ودرېږي نه، او د خوب هم سر نه شي، د خوب بوجي، د خوراک هم سر نه، بس وی سیر نشو دی. نو بس اندر ازدام خالی دار تا درو نور معرفت بینی. اندرون د تام نه خالی لرا چې دې کې نور د معرفت ویني. او دا مقام بسنگ حاصل کی تا کہ پوری ازدام تابینی، چې د خوراک نه ډکه تر سپېږمو پورې، چې اگر امی کینو پوټي پکې راځي. دا مقام بتا ته څنګه حاصل نه حاصلي. وبالاسحار هم یستغفرون، او په وخت د اسحارو کې دی طلب د مغفرت. د اسحارو تخصیص یو کو،
ځکه چې سحري وخت چې کم دی دا یو بابرکت وخت دی، خلق د پراتی او بعض خلق پاسی، شب خیز بھی دیو جن اللہ تعالی د استغفار ذکر سره تخصیص د اسحارو دین معلومه شولا چې شرافتی زمانی لره دخل دی په اجابت د دعا کې، څنګه چې شرافتی مکانی لره دخل دی په اجابت د دعا کې. نبی کریم علیہ السلام ته 40 سے براغلو او الحافظه می کمزور ده، حضرت منذ خو خورته وی چې جمیش په تراش او زمارو یعقوب علیہ السلام هغه ته زامو یا استغفر لنا موږ له بخنه غواړه ته سوف استغفر لكم ربي تر دې بخنه در رب نه غواړم وې دای رستو کړي وا جمعیش پیتا او د اسحار وتا. حسن بصری سے ذکا د دعا دی اجابت زینه چې ذکر کړی دي ناغه امکنه متبرکه ذکر کړی، دعا قبلی مقام ابراہیم سرا، دعا قبلی حجر اسود سرا، دعا قبلی ملتزم سرا، دعا قبلی په حتیم کې، دعا قبلی میزاب الرحمت دلان دی، دعا قبلی خانہ کعبہ کې دنا، دعا قبلی په مینا کې، دعا قبلی په عرفات کې، دعا قبلی مزدلفہ کې، او اخر کو توئی ان لم تجب عند قبر یسن ففی موضع یجاب تجاب، چې د حضور د قبر په خوا کې قبولن یبل بکم دی قبلی دام دعا د قبلی دی. وفي اموالهم حق للسائل والمحروم، او په مالونو دی کې د دې محسنینو کې حق وي د پاره د سوال کوونکی که څوک ته سوال وغواړي محروم نه پریدي، او دارین له محروم چا سوال نه کوي. وفي الارض آیات للموقنین، او پزمکه کې علامی دي د الله د قدرت، د الله د وحدانیت، د الله د وجود د پاره د یقین لرونکو عجائب المخلوقات دي. دا په دې ځمکه کې قسمه قسم مخلوقات دي، په زرګونو نه، دریابی دي، بری دي، بحری دي، فضائی دي، چې داغه پوره شمیر چاته پوره معلوم نه دي. خو د چا د پاره د یقین لرونکو د پاره. وفي انفسکم افلا تبصرون، په خپل ځانونو کې تاسو فکر نه کوئ، سوچ نه کوئ. فإن الإنسان عالم صغير وفيه نقشة العالم الكبير، انسان عالم صغیر دے خود کے د عالم کبیر نقشہ موجود ہے. ولا تحسبن انك جرم صغير وفيك انت والعالم الاكبر، دا ګمان مکو چې ورکوټ عالم ما ورکوټ جسای ما پتی تاکہ عالم کبیر منتوی دے لوی عالم در کے نغفتے، د اسمانونو، د ځمکو، د غرونو، د چینو، د دریابونو، د کویانو، د دې ټولو نمونه در کې موجود. وفي السماء رزقكم وما توعدون، آسمان کی ستاسو رزق دے چا باران دے کہ مسبب دے لدنا رزق کنی رزق خود ازمکی نٹو کی گی ایتا سر وعدہ کولی شی من الثواب والعقاب. دی وجہ چھ انسان عالمی صغیر دے دا عالمی کبیر نقشہ پہ موجود دا ندے اللہ تعالیٰ دا دو عالم و منز کے ذکر کر. وفی الارض آیات للموقنین وفي رزقكم وما توعدون، او په منځ کې دی وفي انفسکم افلا تبصرون، چې دا معلومه شي چې دکې هم د دې ځمکې نمونه پکې هم شته، د اسمانونو نمونه پکې هم شته. دا د عالم صغیر او د عالم کبیر نقشه چې کوم دا په دې کې موجود ده.
فورب السماء والارض انه لحق مثل ما انکم تنطقون، قسم دی پرب د اسمان، قسم دی پرب د مځکه، بیشک دا ما توعدون حق دی. لکه تاسو چې خبرې کوئ په دې خپل خبره کې شک نه چې ستا د خولې نه راوځي، ستا د دماغو نه راوځي، ستا د ډډه نه راوځي، دقه چې دا ما توعدون حق دی. دا دویمه رکوع شروع کیږي د سوره زاریات نه. د دې رکوع ما قبل سره دا ربط مناسبت ده مخکې بیان د مجازات او په آخرت کې، او دلته مجازات دے په دنیا کې. کان فی ما قبل بیان المجازات فی الآخرت وها هنا بیان المجازات فی الدنیا، دوړه د جنس د مجازات شو. د دویمه رکوع خلاصہ المجازات یقینیۃ، مجازات چې کم دے دا یقینی دے. وَإِذَنْ فِيهِ بَيَانُ آدَابِ الضِّيَافَةِ، بل پدی کی بیان دے دا آداب دا ضیافت. وَأَنَّهَا سُنَّةٌ إِبْرَاهِيمِيَّةٌ، دا ضیافت چے دے دا سنت ابراہیمی دے. وَأَنَّ الْخَوْفَ الطَّبِيعِيَّ لَا يُنَافِي النُّبُوَّةَ وَالْكَمَالَ، بل خوف طبعی چے کم دے دا منافی نه د نبوت سره دی او نه د کمال سره دی. وان ضیافت تكون باطيب ما يجد المضيف، میل مستیا په اطيب داغي قربک کور کې سمومي نو میل مال خشه راوي، دا نه چې میل مال شورا راوي تشاوي خراو یا پنځکر کې منځکر کې وړو خړلې اډو کې ولرانه وړي، دا باندې کوي. والله اسل عن الزيف، د میلمانه به تپوس نه کوي چې وخت د طعامي نو تپوس ته مو کوه، ډوډۍ والا راوړه، او کله احتمالي جره خړلې به نو بیا ته وکړه تپوس. دلته فراغ الى اهلی دی غلی خفیه لاړی ته ذکر نکو، غلی لاړو فجاب للحنیز رتغوخه ولا راوړه. بل پدی کی تذکیر دی بی ایام اللہ، د لوط علیہ السلام د قوم واقع ذکر کی، د فرعونیان واقع ذکر کی، د عادیان واقع ذکر کی، د نوح علیہ السلام د قوم واقع ذکر کی. وسبب كل ذلك فسقهم وانکارهم عن الانبیاء علیهم السلام، د دې ټول سبب چې کومو فسق د دیو انکار د انبیاء علیهم السلام نه. انهم كانوا قوما فاسقین، یو فاسق قوم نو. د دې رکو خلاصہ المجازات یقینیۃ، مجازات یقینی دے. وَإِذَنْ فِي بَيَانُ آدَابِ الضِّيَافَةِ، دی کے بیان دے دا آداب د ملمستیا. وَأَنَّهَا سُنَّةٌ إِبْرَاهِيمِيَّةٌ، دا ابراہیمی سنت تھی. وَأَنَّ الْخَوْفَ الطَّبِيعِيَّ لَا يُنَافِي الْكَمَالَ وَالنُّبُوَّةَ، خوف طبعی دا منافی د کمال اور د نبوت سره نه دی. وَأَنَّ الضِّيَافَةَ تَكُونُ بِأَطْيَبِ مَا يَجِدُ الْمُضِيفُ، ضیافت په بهترین دا غي چې میلمه دا قربه کور کې سمومي. ولا ثاني الضيف اذا كان وقت الطعام، دې به تپوس نه کوي چې کله وخت طعامي، کما قال تعالی فراغ الاهلی فجاب عجل حنیز. والتذکیر بایام الله، تذکیر دې بایام الله بذکر وات قوم هود لوط علیہ السلام وهلاکهم، واقعت قوم فرعون وهلاکهم، ذکر واقعت عاد وهلاکهم، قصة قوم نوح علیہ السلام وهلاکهم. وسبب كل ذلك فسقهم وانکارهم عن الانبیاء، د ټولو سبب د دې فسق او انکار د انبیاء علیهم السلام نه. ذکر الله انهم كانوا قوما فاسقین، د یو فاسق قوم. هل اتاک آیات تراغل حدیث ضیف ابراہیم المکرمین،
حدیث د میلمنو د ابراهیم علیہ السلام داس میلمان چې مکرمین او معززو ملائکه ملائکه خود مکرمین دلته زه په معنا د اضیاف سره دي ځکه مکرمین دا جمع رااله اذ دخلوا علیه دا حدیث غ بیان دی خبره کومه ده چې کوم وخت دی داخل شو په دبانی فقالوا سلاما سلمنا سلاما دی جمله فعلیه راوړه قال سلام علیکم سلام من قبلی علیکم د دینه بهترین جواب ورکړ دا جمله اسمیه شو دلالت په دوام او په ثبات باندې کوي انتم قوم منکرون یا دیتا وای یا ځان سره ډکی وای هم قوم منکرون دا خو ناشنا قوم د نه پیژنم بیا ملمان دی فراغ الی اهله فجاء بعیل سمین لاړ خفیتن غل پاسې ده او راتلو کل په یو سخی سره چې غسربو چترادی بعیل حنیز حنیزمو سمینمو د سخی غوخه کچه غوخه د پخې په نسبت خګنل شي بیا چې روته نو روته د پخې په نسبت خګنل شي د اصطلاح ورته تیکی ویل شي فقربه الیهم نزدیک دغه عجل دغه غوخه د سخی دوی ته دیو تلاسکینه ملائک دي قال الا تاکلون یا تاسو خوراک نه کوئ فاوجس منهم خیفه د سریره پیدا شو چې څوک د چا خوراک نه کوي داغه د ضرر در په ویزه او یاره نمک نخرو ضرورت رسو د معلوم کله دوی نه یاره ای په پوښو قالو لا تخف د علم نو چې دا ملائک دی الله ول علم لا نو ور کړي او ته مې یریګا مونږ ملائکو خوش خبره د پار راغلیو او بل مقصد د پار راغلیو وبشروه بغلام علیم خوش خبری ورکدتا په یو فرزند ارجمن سره چې اسحاق العالمین علیہ السلام فاقبلت امراته في سرتين مقبل ش اهلیت د فی سرتين فی سیحتين یو आवाज یو کچغه غون له تعجب وکړه فسکت وجهها وی وه مخبل دا مخوال کله د مصیبت په وخت کې کیږي لیس منا من سک الخدود وشق الجوب ودع بدعوى الجاهلیت زما ته هغه څوک نه دي چې مخته کوي ګریوان سری کوي جاهل به دعاګانې ځان ته کوي کله سک د وجه د تعجب په مقام کې کیږي نارینه چې متعجب شنو تندی باندې لاس کیږي زنانو کې دا عادت ته چاغي داسي کی سوچ چې کم دینو داسي کی دام د تعجب یو نه خدا نو دا تعجبن مخوال چې کم دی دغه بد نه دی او چې د مصیبت پوجا مختکین او خود ناروا دي وقالت دی اول انا عجوز عقیم ذا عجوز ما بډای ما په زمانه د عقم کې دا مقوله جمله نو خبر د مبتدا محذوفه دا انا عجوز عقیم لکه د عمر یو کم سل کالو مثلا او د ابراهیم علیہ السلام عمر چې کم دی غسل کالو بهر صورت زمانه د یاسوا دا چې زمانه کې کومي هغه نطفه کې جراثیم چې کم دی هغه ختم شوی قالوا كذلك اول دی امرم دقه رنګ دی دغه سی بکیږي قال ربك ویلی دی ربستا انه هو العلیم الحکیم بیشکا دا اللہ حکیم دے او علیم دے اس خو اطمینان راغے خن بشارت تپار خو یو کافی دا خو لس ملائکی وی قال فما خطبكم ایها المرسلون
ویل ابراہیم علیہ السلام پس د اطمینان نا صد شانستا اے لگلو شو قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین بے شک منی قوم مجرم تا صد پار لنرسل علیہم حجارتا من طین چی اولی گو منگ پا دی باندی کانی دا خطنا دا کتکانی کی ورتوی سجیل سجیل معرب دا سنگگل دے سنگگل مانا خطا کانی دا خطی دے پوس غنلی دا بعض خلق عادتی دا کتکانی خوری خرپی ہے دا پکانو کے پوس کانے دے مسومتن نشاندار بئی نم د من یرما به بپی عند ربک پنیز د رب ستابانی للمسرفین د مسرفین د پار د دې کله خولټه شوی نو کانی بیا څنګه تی نوم پی دا چې کوم اسفارو کې او سفرونو کې هغه باندې هم کانی رالل عند ربک پنیز للمسرفین د پار تجاوز کوونکو د حد فاخرجنا من كان فيها من المؤمنين واستلما سوق چې پدی کلی کو د مؤمنانو نه نو ته حکم وشو چې ځا خپل اهل بوزا فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين نو منتلم الله وی پدغه کلو کې غیر دیو کور د مسلمانانو نه یو د لوط علیہ السلام کورو وترکنا فیها آیتا للذین یخافون العذاب العلیم پر خود من په دغه قراو کې د لوط علیہ السلام یو علامه یو نشانی داغه چې چریږي د عذاب علیم نه د دې پاره او نه خشو د عبرت بل واقع ذکر کړي وجعلنا آیتا فی موسی غزو ما یو علامه په موسی علیہ السلام کې اذ ارسلنا الى فرعون بسلطان مبین اغه وخت اولی گما فرعون تا په یو حجت ظاهر سره چا معجزات ددو په غلبی ظاهر سره فتولى بركنه د اوګرځي د خپل لخر سره وقال ساحر او مجنون ادعا جادوگر دی یا لیوانه دی فاخذناه وجنوده انیو مادل لخکر دلرا فنبذناهم فی الیم امی غردول پا دریاب کی ڈوب شو وہ ملیم دیراتون کے پاشی سرا چی دبانی ملامتیا کولیشی چا مخالفت دا پیغمبر علیہ السلام دا طول اجمالی وقت ای اللہ ذکر کئی وفی عاد گردولی ما پا قوم عاد کے علامہ آیتن اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم دیو چی عاد نم دا قبیلے دے علیہم جمع روڑا اولی گما پا دیبان ریح عقیم غشن باد چی کہ فائدہ نو بلکہ نقصان ہو عام تو چری مفرد ذکر شی ند عذاب بات مرادی ما تدر من شيء نپر خود دیری حقیم یو شے اتتلی چه دا با پیراغ الا جالو کرنمیم دا بگر پشاند بوسیدہ لکه شے چه بوسیدہ شیئے او دوریگی دا بلوائی وفی سمودا گردول ما پا سمودیانو کی آیتانی و علامہ اذ قیل لهم تمتعو دی تاویل شو نفع حاصل کئے پس داغی عقر دا ناقینا چا ناقا دی پسپین ہوالا ونڈے کلا تقسیم کلا ویویشلا حتی ہین تر وقت مقرر چا دری رو دی یور مخون ازیار بلر سر بلر طور پسالورم اب عذابی فعطو عن امر ربهم دی سرکشو کا دا امر دربنا دا موجزی بحرمتیو کلا فالمسائقت انو دی لر عذاب ام ينظرون او دی قتل یو بلتی چا حلاکی دا فمستطاعو من قیامن دی طاقت نلر دو دریدو دا پاسدو وما کانو منتصرین نو دی منتقمین انتقام غصن
وقوم نوح من قبل دار رگنو ما پا قوم نوح علیہ کا علامہ مخکل دینا دا یاد کا انہم کانو قوما فاسقین دا طول فاسق قومو بدینا دا دا فسق انجام شو دا دریم رکو شروع کی گی دا سورہ زاریاتنا دا دے رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے